چې کله الله ته یو انسان لاس اوچت کي الله د هغه لاسونه خالي نه راواپس کوي د کریم ذات دی ځکه حدیث کې راځي چې چا هم دعا وغوښته په درې ګوتو یو خبره میلاویږي خو خالي لاس څوک نه واپس کوي درې خبرې کومې یا به ول الله دغه تصور کې کوم چې غواړي یا به د دې د لاسه الله د ده نه یو مصیبت لري کي دریم الله به وله وساتي په آخرت کې وراجع ورکړي خو خالص لاس دې نه پرېږدي مه نه امیده کېږه او دا مه وایه چې مونږ دعاګانې وکړې او دا به څه کېږي او دا خو څه ونه شو نه ته چې دعا کې الله ستا لاسونه خالي نه راواپس کوي هر وخت چې ته الله ته لاس اوچت کړې دا لاسونه الله ډک راواپس کوي رب العالمین کریم ذات دی د څه چې په دې دنیا کې دي او څه چې لږي او څه چې ختم شوي دي او څه به کېږي د ټول د هغه د خزانو نه دي حدیث کې راځي ید الله ملأ ید الله ملأ لا یغیضها نفقه د الله لاسونه ډک دي ډک د الله خزانې ډکې دي د الله لاسونه ډک دي څومره خرچه چې دي الله کوي هغه نه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او دې ته وکړي وی ارأیتم ما انفق منذ خلق السماوات والارض اسی تاسو دې کې سوچ کوئ پیغمبر وی الله چې کوم وخت نه ځمکې او اسمانونه پیدا کړي دي څومره شی د خپلې خزانې نه لګولي دي د هغه وخت نه به څومره څه لګولي عجیبه دا ده فانه لم یغض ما فی یده خو په هغه لاسونو کې چې څه دي هغه ذره برابر نه دي کوم شی داسې پراخه خزانې دي د الله سره او که دا خزانې د انسانانو سره وی د مرۍ نه به نیولی وي مړه کړی وی او بیا زموږ د پښتنو سره د چا رزق وی پلار د لم مړ کوي پلار د بعضو د پلار سره حسه دي چې دی ولې پراخه ډوډۍ خوري او د بعضو پلارانو د بچو سره حسه دي چې دوی ولې پراخه رزق خوري او د رور او د رور کیسه خو واضحه ده او بیا انډیوال او بیا بعضو ته یې سړی وګوري ډېر وړوکی ذهن یې د غریب بدن یې غټ یو صحیح ذهن او دماغ یې ډېر وړوکی ډېر سپک ښکاري ډېر سپک کارونه کوي الله دې داسې سپکاوي نه دی الله موږ لرې وساتي چې انسان سپک ښکاري او سپک کارونه کوي ولې دا پلانې ډوډۍ خوري ولې دا بعضې ګوري یعنې دومره دا د انسان حال دی که نه ما تاسو وایي چې هغه کریم ذات ته چې سړی وګوري او بیا چې دې انسانانو ته وګوري لکه یو نیم بستان وړۍ شماري او دې ته وګوري رزق تاله چا درکړی الله خو شماري دی داسې به ته ګوري دا زموږ په دې خلکو کې ډېر غلط عادت دی او دا راته ووایم یاده کوي دا خبره دا ډېر سپک عادت دی یو سړی ډوډۍ خوري د هغې خولې ته مه ګوره او مه ولې وړۍ شماروه پرېږده الله بنده دی حق الله ول رزق ورکړی چې دګې خوري نو زمونږ هغه چې دی به ول دعوت ورکړي رای به یې ویلي ده ورته ووایي راشه ډوډۍ یې وخوړه لا ظالم زوی ویې هر څه یې صفا کړو ته راوس فیصله ورته او چې بیا پسې اثباتي او بیا پسې شماري نو ولې ده وله ورکوو دا خوراک ولې دې راوستو ولې ده وله مېلمستیا کوله چې اوس یې شماري ډېر سپک عادت ته یې ګورئ او زموږ په ډېرو پښتنو کې دا شته چې د خلکو خولې خولې ته ګوري چې دی څنګه خوراک کوي بعض وی توبه وي د پیشو سرونه یې ورننه ویستو لوڼۍ یې غټه وه لوڼۍ یې وړه وه دا د انسان حال دی خزانې د الله دي خزانې د الله دي او بیا هم په تا نه دي پیرزو ولې هلکه د پلاري سره خو ډېر ښایسته ګاډی دی او د ده د بوټان او د ده د جامې او د ده د کور او د بچو ته یې وګورئ هلکه د الله خزانې دي الله وله ورکړي ته څه نه بلېږي بخل کې نو که چېرته د دې بخیل په لاس کې ستا دا رزق وی دا چې نوړۍ شماري چې د ده په لاس کې ستا رزق وی او د دې حسدګر او د دې خیانتګر او د دې دوکهباز او د دې زدي او د دې عنادي او د دوی په لاس کې ستا رزق وی نو څه چل به یې ورسره کړی دې شیالې ورسره کوو چې الله څه وایي اوس دې ته به کښېنه
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي. اے پیغمبر ہوئے دے خلقو تا، ہوئے دے مشرکانو تا، ہوئے دے بخیلانو تا، کچرتا ہوئے دا اللہ خزانی تاسو سرا. فوسم اللہ دا ندی ویلی کچرتا دا دوی سر خزانی ہوئے دی تعبیر تا گوری گورا.